الترغیب و ترهیب د سیدنا حسن بصری رضی الله عنه د یو روایت را نقل کړی دی په اول جلد کې په کتاب الزکات کې. په دغه روایت کې چې سیدنا حسن بصری رضی الله عنه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم څخه کوي، په دې کې یو لوی پیغام و مؤمنان ته پروت دی. داسې عظیم پیغام که چیرې هر مؤمن په خپل ژوند کې په دغه حدیث شریف باندې عمل وکړي او د خپل ژوند یوه حصه یې وګرځوي، نو الله جل جلاله به د ډیرو مشکلاتو او غمو و تکلیفو څخه وساتي. هغه روایت چې الترغیب و ترهیب راخستی دی د حسن بصري ده، د هغه روایت توری دی: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة واستقبلوا أمواج البلاء بالدعاء وتضرع. رواه أبو داود في المراسيل ورواه التبراني والبيهقي. دغه روایت چې حسن بصري رحمت الله تعالی علیه را نقل کړی دی د رسول کریم صلی الله علیه وسلم څخه. رسول کریم صلی الله علیه وسلم درې خبرې کړي. اوله خبره مؤمنان ته دا کړې ده چې تاسې خپل مالونه وساتئ په زکات باندې، یعنی مال په زکات باندې ساتل کیږي. مال د مال دپاره چوکیدار هغه زکات دی، د مال حفاظت هغه په زکات باندې کیږي، په مال کې برکت هغه په زکات باندې راځي، د مال د عذاب څخه د دنیا او د آخرت خلاصون چې سړی یو مؤمن مسلمان د خپل مال د عذاب څخه الله تبارک وتعالی خلاصوي، هغه په زکات سره دی. د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا یو لوی پیغام و مؤمنان ته ورکړی دی: حسنوا اموالکم بالزکات. خپل مالونه په زکات باندې وساتئ، د خپلو مالو حفاظت او ساتنه په زکات سره وکړي. دویم پیغام د الله د رسول صلی الله علیه وسلم هغه دا دی: وداو مرضاکم بالصدقه. د الله رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته وایي چې تاسې د خپلو مریضیو علاج په صدقه سره وکړئ. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته وایي چې تاسې د خپلو مریضانو د مریضیو علاج په صدقه ورکولو سره وکړئ. په صدقه ورکولو سره الله تبارک وتعالی ستا مریضي ښه کوي. په صدقه ورکولو سره، په صدقه کولو سره د کونډو، یتیم، مظلوم، درپدره، بېوسه انسان په مدد باندې الله جل جلاله ستا مریضي ښه کوي. الله جل جلاله ظاهري مریضي هم د انسان د ښه کوي که یو انسان په یو مرض باندې اخته وي، او باطني مریضي چې په انسان کې در ټولو لوی مرض هغه بخل دی، هغه کمنیتي ده، هغه الله جل جلاله په صدقه ورکولو باندې د مؤمن څخه ایسته کوي. دریم پیغام چې په دغه حدیث شریف کې موږ ته پروت دی او د الله رسول صلی الله علیه وسلم پر موږ باندې مهرباني کړې ده، هغه دا ده: واستقبلوا امواج البلاء بالدعاء وتضرع. تاسې د هغو توپانو، د هغو لویو مصیبتو او غمو توپان چې پر تاسې باندې راسي، نو تاسې د هغو مخه ونیسئ په دعا کولو باندې او د الله جل جلاله په دربار کې په زارۍ کولو باندې. نو درې پیغامونه سول. یوه خبره دا ده چې مال وساته په زکات ورکولو باندې. زموږ په معاشره کې خو ذهن او فکر د خلکو دا دی چې په مال ورکول، په زکات ورکولو باندې مال کمیږي، ختمیږي. خو د الله رسول صلی الله علیه وسلم بیا دا شاهدي ورکوي چې دغه په زکات ورکولو باندې ستا مال ختمیږي نه، کمیږي نه، بلکې لا دې د مال حفاظت او برکت نصیب کیږي. دویم پیغام د الله د رسول صلی الله علیه وسلم دا دی چې کله تاسې مریضان سئ، د مریضیو سره مخامخ سئ، یا په کور کې مریضان درته پیدا سي، د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي د دغه مریضانو د مرض علاج په صدقه ورکولو باندې وکړه، له مخه در دې چې په دې باندې ته ډېر علاجونه کوې، اوله وار د دغه مرض علاج په صدقه باندې وکړه. دریم پیغام د الله د رسول صلی الله علیه وسلم هغه دا دی چې کله هغه توپانونه او لوی مصیبتونه در باندې راسي، د هغو هغه څپې در باندې راسي، لکه هغه د دریاب څپې چې کله پر تا باندې د غمو داسې څپې راسي، نو د دغو څپو علاج په دعا باندې وکړه او په زاریو باندې وکړه، د الله په دربار کې لاس پورته کړه، د الله جل جلاله څخه د دغو علاج، د دغو مصیبتو او غمو، د دغه مرضو، د دغو مشکلاتو دپه د الله جل جلاله په دربار کې په زاریو باندې وکړه. الترغیب و ترهیب د حدیث شریف نقل کوي
بیا مأخذ د حدیث شریف ښیي رواه ابو داود فی المراسیل ورواه الطبراني والبیهقي. البته د حدیث شریف په دغه اخري حصه باندې خبره کوم چې الله جل جلاله زموږ مشکلات په دعا باندې ایسته کوي، لکه څنګه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم وفرمیل. نو آیا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم له طرفه موږ ته بیا هم په دې باره کې یو بل پیغام هم سته چې په دعا کولو باندې الله جل جلاله زموږ مشکلات رفع کوي؟ نو رابسو د دعا و بیان ته یو روایت چې سیدنا نعمان ابن بشیر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه کړی دی، د هغه روایت توري درته رانقل کوم. وایي د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی الدعاء هي العبادة، دعا په خپله یو عبادت دی د الله تبارک وتعالی. د الله رسول صلی الله علیه وسلم د دعا په باره کې چې د الله جل جلاله کوم حکم دی هغه راته بیانوي. قال ربکم ادعوني استجب لكم. وایي ستاسې رب فرمایلی دی چې تاسې له ما څخه دعا وغواړئ، زما په دربار کې لاسونه پورته کړئ، زه به ستاسې دعاوې قبولې کړم. د الله د رسول صلی الله علیه وسلم پیغام دی. د حدیث شریف روایت ابو داود په صفحه 1333 او د حدیث لمبر دی 1409 کې کړی دی. البته ابو داود په 1488 نمبر کې یو بل روایت هم را نقل کړی دی. وایي د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ان ربکم حی کریم یستحیی من عبده اذا رفع یدیه الیه ان یردهما صفرا. الله ستاسې رب هغه ژوندی او مهربانه ذات دی. الله جل جلاله ته بلا کیف حیا ورځي د خپله بنده څخه چې کله بنده و الله ته لاسونه پورته کړي او د الله جل جلاله څخه یو څه غواړي، الله جل جلاله د ده لاسونه خالی او رد کړي، یعنی هیڅ نه کړي ور. الله جل جلاله ته بلا کیف حیا ورځي د انسان د دغه عمله چې کله یو انسان و الله ته لاسونه پورته کوي او الله جل جلاله دې د ده دعا نه کړي قبوله. البته یو روایت چې ترمیزي بیا راخستی دی، زموږ د خلکو خدا ګمان وي چې زه دعا کوم الله می دعا نه قبلوي. دا یو ډیر قبیح عمل دی، بد عمل دی، د الله جل جلاله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم نه دی خوښ. خو البته یو روایت چې سیدنا عباده بن صامت رضی الله عنه کړی دی د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره. وی رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ما علی الارض مسلم یدعو، وی نسته د ځمکې پر مخ باندې یو مسلمان چې دی د دعا وکوي، دی د الله تبارک وتعالی څخه دعا وکوي. ایدعو الله تعالی بدعوة الا اتاه الله ایاها او صرف عنه من السوء مثلها ما لم يدعو بمأثم او قطيعة رحم. فقال رجل من القوم اذا نكثر، قال الله اكثر. وی رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل د ځمکې پر مخ باندې یو مؤمن مسلمان نسته چې د الله جل جلاله څخه یو څه وغواړي مګر الله تبارک وتعالی دغه دعا په دوه حالاتو باندې بدلوي. یا به د دغې دعا په عوض کې هغه څه ورکوي چې دی له الله څخه غواړي، او یا الله جل جلاله د دغې دعا په برکت باندې هغه څه ځینې ردوي ځینې ګرځوي چې یو شر او مصیبت د ده په باره کې راتلی. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی الله جل جلاله هغه شر او مصیبت ځینې ایسته کړي. در هغه وخته پورې الله تبارک وتعالی د مؤمن دعا نه ردوي تر څو پورې چې ده د ګناه خواست نه یې کړی او یا یې د وسیله رحمي د قطع کېدلو خواست نه یې کړی. په دغه صحابه کرامو ناسو صحابه کرامو کې یو صحابي رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته وویل اذا نکثر که چې داسې خبره دغه رقم د الله د مؤمن یوه دعا هم دغسې عبس نه بیایي نو بیا خو به موږ ډېرې دعاوې کوو. رسول کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې الله جل جلاله در تاسې په ورکړه کې زیات دی، یعنی هر څونه چې ډېرې دعاوې چې تاسې وکړئ الله جل جلاله په دربار کې څه کمي نه راځي، تاسې ته به هغه د دعا عوض درکوي، یا به مو دعا قبلیږي یا به د دعا په برکت باندې له تاسې یو مصیبت او غم ایسته کېږي. د حدیث شریف لمبر دی 3513 د ترمیزي شریف صفحه ده 2019. الله جل جلاله دې موږ ته د ښو دعاو د کولو توفیق را نصیب.
خو البته موږ او تاسې باید چې دعا پرې نږدو د چې په مصیبتو و مشکلاتو کې موږ او تاسې ودرېږو مریضۍ را باندې راسي یا یو مصیبت او غم را باندې راسي نو د هغه دپاره یوازینی د خلاصون لار د الله د قضا بدلیدل هغه په دعا سره کیږي لکه په یو روایت کې راځي د سلمان فارسي رضی الله عنه ده وی رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل لا يرد القضاء الا الدعاء د الله فیصله هیڅ شی نسی ردولی ما سوا له دعا چې مؤمن دعا وکړي ولا يزيد في العمر الا البر د مؤمن په ژوند کې برکت او زیاتوالی دا نسی راکړلی ما سوا د نیک او احسان کولو څخه چې احسان وکړي نیکي وکړي نو موږ او تاسې باید چې د خپلو مشکلاتو د غمو د مریضیو هغه دپه په دعا سره وکړو په صدقه سره وکړو او د خپلو مالو ساتنه هغه په زکات سره وکړو